ستاسو خیټه ډیره غټه وي کم ته چې بیلی فیټس ویلی شي نو درې داسې سیزونه د سکلو کچرې تاسو روزانه داس کې نو ستاسو بیلی فیټ یعنی غټه خیټه هم ورسره کمیږي او دې سره کچرې تاسو ته ډیره زیاته موټاپا یعنی اوبیسټی وي دا ورسره هم کمیږي چې په هغې کې اول نمبر یو ګیلاس اوبه او په هغې کې یو نیمبو اچوي کچرې دا تاسو روزانه څکې نو دا ستاسو په وجود کې ډیټوکسیفیکیشن هم کوي یعنی ستاسو د وجود نه زهریلا مواد هر اوباسی او دویم دا چې دا ستاسو میټابولیزم هم زیاتوي یعنی تاسو چې کم خوراک وکړي او دا غینه کم فیټ جوړ شي چې بیا نه ازمیږي نو د دې په مدد سره کم فیټ چې دی هغه انرژي ته کنورت شي چې د دې په بیس باندې بیا تاسو ایک چوبې او هر قسم کار کولای شي دویم دا کچری تاسو گرین ٹی یعنی شنه قهوه استعمالوي چې په دې کې انټي اوکسیډن او کرچین کیمیکل دی چې دا ستاسو په وجود کې هغه فری ریډیکل کم چې ستاسو وجود ته زهریله دي او نقصان دي هغه ختموي دویم دا چې دا ستاسو بیلی فیټس هم کموي دریم کچری تاسو یو ګیلاس ګرم اوبو کې د سیب والا سرکه دوی چمچ استعمالوي او کچری تاسو سره اوریجنل هنی یعنی شاد وي هغه ور سره هم میکس کوي نو د دې سره ستاسو بیلی فیټس او موټاپا ختميږي ځکه کچری تاسو یو ګیلاس دا اوس کې نو ډیر ټایم د پاره تاسو ته بیا لوګ نه لګي چې دا غي په مدد سره ستاسو کم فیټس دي هغه انرژي ته کنورت کیږي او ستاسو بیلی فیټس او موټاپا ور سره ختميږي اندغه شان میډیکل انفارمیشن د پاره زموږ سره اوسې او کچری دا ویډیو انفارمیټیو خپل کولیګ سه خامخا شیر کی شکریہ الله حافظ.